نا بچا په جیل کې پښتنه وکړه چې ته له دغه زورور او ترکشې نه دا ډېر زورور دي دغه ډېر څکړی دي په دې نه باخیر څوک نه سیاست کولی شي نه حکومت کولی شي نه ژوند کولی شي ما به ورته ویل چې دا د برطانیې استعمار بچیان دي هغه موږ د دې وطن شي هغه موږ د دې وطن شړلی دی د دې وطن مو پرولی دی دا انګریزان به د هیچ چا نه بیرېدل هغه په خپله باندې وایي چې موږ په دوم جنګ عظیم کې دومره نقصان نه دی خوړلی لکه د پښتون په وطن کې چې مو کوم نقصان خوړلی دی ملګریو د دنیا ټول قوتونه راغلي دي هم که امریکا راغلې ده هم که روس راغلی دی هم که دلته همدا تک هر څوک راغلی دي همدا تک برطانیا راغلی ده موږ په خپلو مټو باندې په خپل ملي وطن باندې دینو د دې وطن نه شړلی دي اوس وخت راغلی دی چې پنجابي استعمار چې دا د برطانیې استعمار بچی دی هغه پوهولی دی هغه تربیت کړی دی هغه سوچ یې اختیار کړی دی اوس اخري جنګ مو دی له دې پنجابي استعمار سره مو جنګ دی